اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. مستر عبد الله صديقي، ويلكم باك تو ماي شانل. ومدرسة موجودة زوبي ان شاء الله بطي دا كاسان كارك دا ما شانل سبسكرايب يا امير صاحب ام بطي كي كارك كاساني نولي دي بار حالتك دا دا چه بولا مونو ماو محمد بولو چه بولو چه تک ان شاء الله وزو نمو اللہ کے کار پاتے دے اور دو دریک کر کے پاتے دے سکاریو پر نکڑا دا کہ ویڈیو میں نہ دا کر تک ان شاء اللہ زوبا زوبا بابا کا پلاکا ہو ٹھیک رنگ دیو نام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. كارسونا وشو؟ كارسونا وشو؟ بس كار لكون لكي باتي لكي خيرا سرا چه واس كي خان امير سي بدا نجي دما باشا طول زب هم دما شام تاسو بم دما شای سيدا هدل لكي ورجي بدي سلطان زي برورا چه لك لك واس كي دادا بي زمزم بو بو كي بخشوه ده او خبا كي كي بنا گو رأي خان دادا بي زمزم بو بدي سيدا سمي سيلا كرشات جوړې دي چې دې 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 ये रे टिक सळे रे रे जम सावदा द द द मुंग सारा लब्दु सतार ई दी पशान रूल अदा को हां द नेक्स्ट डे अखेर सर द सेकंड डे ऑफ माय व्लॉग मा करू वेलकम बैक एंड अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु आवन पार्टी झाले कोण लगे प्यार आगा बदान पे इंशाल्लाह सही दा असोकुम असोकमा भी समाला रूल रवान असो गुडे मोडे काही इंटरेस्टेड بس کانٹیکٹ کوئی موږ به درځو خرو بھائی ګران کار موږ کوه آسان داسه کوي صحیح او دې غار طرف ته بیا روان یم دا دا ما هس کی سایبیر یاندې خو اوریجنل نه دی او ری اوریجنل وای کنه دا به زما خبره مانه لشه اش دې له مال کرو دا زبا جیبونو کې پراټه کرو او احساس پر چا سره پیدا شي احساس خدای دې خوشاله کنه ہلو ہے ارے احساس نشتے میں سے باغ دے کے گئے جب ان شاء اللہ مل کروں اور دوبارہ شیول شیول میں ذخیرہ سرکار کار لے گیا رہتا سب شیول پر نظر نہ جو خدا شیول دے رہتا ذخیرہ سر اسپے مو تھوڑا سو مہتا کار کو چیز کی کسی نے کی تلے لگا ٹوڑے اور کم دا کے سر اوگا مجن چکے ہا بجڑ گیا گم منن چکے کھا چا بکھا اوگا بنن چکے اور ہر صاحب کے اوگا بنن چکے ہر صاحب کے انو ہر سبا کے ہو گم گم نہ جائے انو اگے سر سر میرے سے لگا لگا دے مگر پیاز نہ لو بدی ایریا کے صحیح تے تفصیل معلوم ہے تفصیل پتی اب دی سڑی بس لگی بولے جی افٹر 4 ڈیز 5 ڈیز با میرے سبزی انشاءاللہ کسوک ڈوڑے کول واڑی وغیرہ کسوک ڈوڑے کول واڑی دا سڑے بجے انشاءاللہ نن سبا کم کر ختم کر سی ہاں دے بٹنے دا یا بیگ وسٹ کڑی کنے چلا ما خان دا رول سر بس کما میں سبب دس کروں بسم اللہ الرحمن الرحیم تو کچھ ودان کیتا تا بڈی دے کشی دروڑے نو نا نا کلا بس کی نو سر زخیرا سر ز واپس رال ما واپس ولے عالم محب تے کالو کو فراشا ما دا دروگ میں جے پکو کے مار خان دا پکو کے نے ما تے دروگ نے کنا میں بلین ڈین کڈ وڈیندا سے ما مس پیر کا چڑی دے روان انشاءاللہ کور طرف تا ویلڈر چ کم دے مانا پنجری دا کڑے او بار حال ارادہ او ملګرو دا موہی پھان دے نومی دا مالدارو خلکو دے خو ادے دو ہفتے پس ما دا حاضر شو بل نیوز اپ ڈیٹ ڈائریک کنا ملګرو چې بلی مہنگائی کی طرف سے پتہ نشته بار حال خدا مون کی را پنجرا رکھو کندا کے دا حساب یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وی لیدو 35 روپے دا ہا 35 بس تاسو خلکو پنجری منجری جوړ کے شیدا بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بابا جا وا
بسم الله الرحمن الرحيم زمو داشه ټکوا ها خار دې زمو ډېر په یو وینا وکړه کنه شو خو ډېر غړو ټوې ده هوځه دته داشه کله کا تاسو بالا چې کله دا پېچ پېچ لګي کنه آو دې دې ګوشه کټ وړه بھائی را څنګه کارو کو پېچو نظر تر لگاوا دا سړی کار لا بوځي کنه دا سړی نو لاسونه ته بیا وی نه یې لاسونه سره ودا چلونه کیږي ملګری ٹھیک تا ساسي ډیره مهرباني تر جمعات به کار کی سوا غستا ول دې جزا خیر در کی اوس ما یو سرو پي دیکھیږي دا ور بیا پوری نظر ته ما بیا به چیرې پیسې ود وځي نه راځي اوس کوم مسله دا کنه چتی یو واچا یو نیم لک روپۍ ټیک ته بخیر ور کی یو لک روپۍ نه یو لک روپۍ نه سرو پي صحیح دا میسا وګړه دیوا اپان ګلمار دې شو اپان ما ویڈیو یا ویلاگ به بدیږي که حتمی ان شاء الله ماته بګی انټرنیشنل مایک ملاوي شو لري او دا هغه سره سره پنجره مرا شو پدنه 20 روپے بلا غلی 6000 روپے هغه سیدی او هغه دا زاب نه هوی باګ دم کړم ټوپک را سنشي چل کړه کنه دز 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 صحیح دا بس ان شاء الله ما ویڈیو لایک کی چینل لا سبسکرایب یا بک اپ لا کو السلام علیکم